په دې بادشاهګانو کې یو بادشاه تېر شوی دی مامون الرشید بادشاه بعضې کارونه غیر مناسب هم کړی دی خو بیا مو علما ورسره بعضې ملګري نو هغه به په کال کې د وعظ او د نصیحت یو مجلس جوړو په هغې کې به علماو تقریرونه کول نعتخوانانو به پکې نعتونه وي شاعرانو به پکې اشعار وي د بادشاه چې به د چا تقریر هم خوښ شو هغه له به زبردست او مضبوط انعام ورکو د چا نعتخواني چې به یې خوښه شوه هغه له به انعام ورکو یو کال مامون الرشید بادشاه دا مجلس منعقد کړی دی او د ډېر لرې برې نه خلک راغلي دي علما لګیا دي تقریرونه پکې کوي په دې کې چې کوم د سټیج هغه ناظم او سیکرټري دی هغه ته چا یو چټ راولېږه هغه چې هغه چټ وکړ نو په هغې کې لیکلي وو چې زه یو مسافر سړی یم او په دې لاره باندې تېرېدم او ستاسو دا مجلس زما خوښ شو نو که تاسو ماته اجازت وکړه نو زه به په دې کې یو تقریر وکړم د سټیج ناظم او سیکرټري د هغې مسافر هغه خط مامون الرشید بادشاه ته وښو هغه ورته ویې راویې غواړه مونږ خو د دې خپلو علماو بیان نه هر وخت اورو د ده دا خبرې به مو اورو چې انسان ناشنی د هغه خبرې په خلکو ناشنا لګي زمونږ دا طالبان او علما فرمایي وی کل جدید لذیذ الا الموت هر شی چې نوي هغه انسان ته خشتی نو هغه مسافر یې راوغوښته مامون الرشید بادشاه ورته یې میلمه دا چټ تا لیکلی دی وی او چې دا ما لیکلی دی وی تقریر کول غواړي وی یاو وی موضوع به دې څه وی په قرآن باندې به بیان کوم قرآن د علومو سرچشمه ده دې کې الله ناشنا علوم یې ښودي دي په هغې به بیان کوم چې موقع ورله ورکړه لګیا دي په ګینټو ګینټې په قرآن حکیم بیان وکړه داسې نکتې عجیبه بیان کړې چې د وزیرانو علما بادشاه دا یې ټول په حیرت او په تعجب کې واقع کړل چې کله تقریر یې ختم کړ او د مامون الرشید بادشاه نه اجازت غوښته هغه ورته ویې زه خو تاله بلکل اجازت نه درکوم ما سره به پاتې کېږي تاله رب العالمین په قرآن باندې ناشنا پوهه درکړې ده هغه ورته ویې یاره زه پاتې کېدی نشم ما له اجازت راکړه چې زما مامون الرشید بادشاه ورته ویې نه تا خو داسې تقریر وکړه چې زما دا علما دې ورته حیران کړل زه به نه پاتې کېږې به هغه ورته وایي چې زه نشم پاتې کېدی وی وجه څه ده وی زه یهودي یم او تاسو مسلمانان یې مامون الرشید بادشاه ورته ویل صاحبداره الله دله په قرآن باندې دومره پوهه درکړې ده او سره د هغې نه ته مسلمان نه هغه ورته وایي چې زما یو شک دی چې په کومه ورځ باندې زما هغه شک وته په هغې ورځ باندې به زه مسلمانېږم مامون الرشید بادشاه ورته وایي ته هغه شک لږ رابار که زما دا علما به درله شک ختم کړي هغه ورته وایي دا شک زما د ذات سره تعلق ساتي ستاسو د علماو سره تعلق نه ساتي رخصت یې واخېسته ویل په یهودي موږ څه کوو دی خو رخصت شو علما وزیران او مامون الرشید بادشاه انتهایی خفه او پریشانه چې یا الله په قرآن دې ورله دومره پوهه ورکړې ده او سره د دې نه د ایمان نعمت نشته قسم په الله که د ایمان په شان نعمت پیدا کې د دنیا دا ټول مال او دولت دې ستا شي خو چې ایمان نه که نه د جنت په دروازه به قدم کېنهدي که فقیر او ملنګې شلېدلې جامې دې وي یو وخت درته روټۍ میلاویږي یو وخت نه خو چې ایمان وي د جنت په دروازه به قدم دی یو بزرګ و نیک سړی و په لاره باندې روان و یو ښار ته پخوا د دې ښاریو دروازې وې د ښارونو
نو چې هغې ښار ته راورسېده نو خلک د ښار نه بار ځای په ځای باندې ناست دی په فوټپاتونو باندې او په لارو کې او لړۍ او لیړونه لګېدلي دي هلکه دا ولې وایي یره د ښار دروازې بندې دي ولې بندې دي وی بادشاه د ښار دروازې بندي کړي دي د بادشاه نه باز تښتېدلی دی خلک یې ورپسې په کوڅو لارو کې خواره کړی دی چې کله هغه باز پیدا شي نو دروازې به کولاوئ هسې نه باز چېرته د ښار نه بار ونځي دی راغی او سر ته یې څادر کېښه او سمداسته او وی یالله وی عجیبه خدایي دې ده هغه د پوندو پورې قمقل او خر چې باز ته دروازې بندي کړي دي دا ګډه ده او که چیری دی او که خر دی او که اس دی چې دا به په دروازه ځي باز خو دومره اوچت پرواز کولی شي د هغې په شان پرواز هم څوک نشي کولی بل مرغه نشي کولی چې دومره تکړی نو په دې ښار باندې یو جال واچوه چې باز به روانه لوځي نو تا ورته دروازه بنده کړې ده الله دې غټ خر له دې بادشاهي ورکړې ده نو ولې زمونږ دا بادشاهګان چې راځي دا د خرونه څه کم دي څه تاسو نه تپوس کوم د خرونه کم دي نه یو شی په کیرونو کمی شته نور ماشاءالله خر دی صرف د خر لکۍ شته او د ده لکۍ نشته او زه به ده ویم چې لکۍ یې شته خو هغه په غلط ځای کې ده هغه ټایي په دې ځای کې یوې ځانده ده ایل پې پکار ده چې دا ورته په دې مقعد او په دې دوبر کې ولګې قسم دی که د ده او د خر دې فرق وکړي ته بیا وګوره دا نښه دي نو هغه وایي یالله وایي عجیبه بادشاهي دې ده د سر نه واله د پوندو پورې قمقل او خر له دې بادشاهي ورکړې ده په نیمه شپه راپاڅم تهجد کوم ذکر اذکار عبادت کوم الله زما پیزار هم نشته اوده شو سملاس چې سملاس رب العالمین یې په خوب کې ولید الله ورته ای بنده تا خو شکوه وکړه او تا خو ګیله وکړه تا د هغه بادشاه ته وپس کېدې زه قادر یم زما قدرت شته رونو الله په هر څه باندې قادر دی الله ورته وی چې وغواړم اوس به د هغه نه هغه بادشاهي والم تاله به یې درکړم تا چې په نیمه شپه ځان ته ودروم او تهجد له پاسوم د نیمې شپې دا بادشاهي به تا نه والم هغه له به ورکړم زمونږ دا پښتانه یو خبره کوي وایي الله کون په یکون دی داسې مه وایې ها د کون معنا شه او د فیکون معنا فش شي به نو دا مه وایه چې الله کون په یکون دی الله شه شي نه دی دا ورسره وایه چې الله ویونکی د کون په یکون دی الله چې یو شي ته وایي کون شه فیکون هغه به شي چې الله څه اراده وکړي هغه به کېږي نو الله ورته وایي زما په دې قدرت شته چې د هغه دا بادشاهي به تاله درکړم او تا چې ځان ته په نیمه شپه کې ودروم ستا زړه کې مې خپل ذات سره محبت پیدا کړی دی دا به هغه له ورکړم دی ورته یا الله ګورې دا کار ونه کړې دا خو لا یو بادشاهي ده چې په زرو بادشاه به هم دا ملنګي ورنه کړم اصل خو ایمان نعمت دی نو مامون رشید بادشاه وایي یا الله د پوندو دې انسان لرې په قرآن دومره پوهې ورکړې ده او د ایمان نعمت دې نه دی ورکړې دعاګانې ورته کولې چې الله دې مسلمان کا سړی رخصت شو اووه اته کاله پکې تېر شو بیا مامون رشید بادشاه مجلس منعقد کړی دی ما ته لږ متوجه شئ مجلس یې منعقد کړی دی خلک یې د لرې برې نه راغوښته دي تقریرونه او ناتوانۍ پکې کېږي بیا د سټیج چې کوم ناظم او سکرټري چا ورته یو چټ راولېږه او په هغې کې لیکلي وو زه یو مسافر یې په دې لاره باندې تېرېدم او ستاسو دا مجلس مې خوښ څه زه یو تقریر کوم هغه د سټیج ناظم هغه چټ مامون رشید بادشاه ته وښو مامون رشید بادشاه ویې راویې غواړه چې کله یې راوغوښته او تقریر یې شروع کړ مامون رشید بادشاه پې شک راغی د خلکو پې شک راغی یو ته وایي یره دا هغه یهودي نه دی بل ته وایي دا هغه یهودي نه دی بیا یې په قرآن باندې ناشنا بیان وکړ چې کله یې تقریر ختم کړ مامون رشید بادشاه ورته یره وی څو کاله خو دې دلته مخکې تقریر نه کړی وی چې کړی نو که نه وی هغه یهودي خو نه ورته وی الحمدلله دې وخت کې مسلمان یې ورته ویل سرداره
موږ درته هغې وخت کې دومره مینتونه وکړل او ته نه مسلمانې دی تا وې زما شک دی اخر دا شک دی څوک هغه ورته وایي په قرآن کې الله یو آیات نازل کړی دی چې انا نحن نزلنا الذکر الله وایي دا قرآن مونږ نازل کړی دی دا یو نصیحت دی و انا له لحافظون الله وایي حفاظت دی مونږ کوو زما شک و چې دا قرآن په خپل اصلي شکل کې محفوظ پاتې دی او که نه ما وی که محفوظ پات ایمان پر راوړم که پات ایمان پر نه راوړم راته پته نه لګېده نو زه کاتب او خوشنوي سیمه د سرو زرو په سۍ باندې مې تورات ولیکه د هغې د سر ایاتونه مې خیر ته یوړل د اخر مې سر ته یوړل څه منځ ته څه یو خوا څه بل خوا څه مې ترې لرې کړل څه مې پکې د ځان نه ولیکل او د هغوی عبادتخانې ته مې د یهودیانو یوړه ما ورته وې دا خرڅوم د هغوی علماو رانه واخیسته او راته یې وې چې لکه په دې خو د ډېره زیاته خواري کړې ده دا خو دې د سرو زرو په سۍ باندې لیکلی دی ما ورته ویاو وی کت یو یې د یو د لاس نالي بل د بل د لاسه خو پوی پرې نه شو ما چې څومره پیسې غوښتې هغه هم رانه راکړې خو چې را روان شوم ما وی د دوی نه غټ خره نور نشته پته ولګېده چې دوی سره خپل کتاب په اصلي شکل کې محفوظ نه دی د تورات حافظ پکې نشته بیا لاړم انجیل ته کېناستم هغه مې د سرو زرو په سۍ لیکل شروع کړل د هغې د سر ایاتونه مې خیر ته یوړل د اخر مې سر ته یوړل څه منځ ته څه مې ترړ کړل څه مې پکې د ځان نه ولیکل او د هغوی چې کومه عبادتخانه وه هغې ته مې انجیل یوړ ما ورته وې دا خرڅوم هغوی چې وکت راته وې چې لکه دا خو یې د سرو زرو په سۍ لیکلی دی ډېره خواري دې ورسره کړې ده څه غلطي خو پکې درنه ده شوې وایي ما ورته وې چې دومره هم نه وی خیو کت راو کت یو د یو د لاسانی بل د بل نه خو پوی پې نه شو چې ما څومره پیسې غوښتې د هغې نه زیاتې راکړې وی ما پکې ډېر کټ کوټ کړی وی ما وی چې یاره پته ولګېده چې دوی کې د انجیل حافظ نشته دا هم غټ خره دی خپل کتاب ورسره اصلي شکل کې محفوظ نه دی چې ما څومره پیسې غوښتې د هغې نه زیاتې راکړې د هغې نه پس رالم قرآن حکیم ته کېناستم قرآن مې د سرو زرو په سۍ لیکل شروع کړل د دویمې سپارې ایاتونه مې اتیشتمه کې ولیکل د اتیشتمه په دویمه کې د پنځلسمه په دویشتمه کې بعضې د دویشتمې پنځلسمه کې مخکې والي وروستوالي مې پکې وکړل یو مدرسې ته لاړم یو عالم شاګردانو ته درس کوي خوا کې کېناستم کله چې هغه درس بند کړ ما ته وایي مېلمه څنګه راغلی خیر خو دی ما ورته یو چې خیر دی دا قرآن حکیم مې د سرو زرو په سۍ لیکلی دی دا خرڅوم وی رانه یې واخیسته او پوله یې کړ وی ما ته وایي چې لکه څه غلطي خو پکې نشته وی ما ورته وایي چې دومره غلطي پکې نشته څو ځله مې بل قرآن سره کتلی دی وی ما ته وایي چې ډېره زیاته خواري دې پرې کړې ده دا خو یې د سرو زرو په سۍ لیکلی دی یو طالب ورته وایي ته یې ماله راکړه طالبانو کې د قرآن حافظانو الله دې نور هم زیات کړي نه ورته یې ته یې ماله راکړه چې وله ورکړه چې هغه دویمه سپاره راواړوله یره دي دا خو دا تیشتمې سپارې پلانکې یاد په دویمه کې دی بل ورته وایي ماله یې راکړه چې هغه دی ورکړي یره دي دا خو د پنځلسمې سپارې دا ایاتونه په دویشتمه کې دي بل وایي ماله یې راکړه یره دي دا خو د پلانکې سپارې ایاتونه په پلانکې کې دي بس عالم مولانا صاحب شاه به ور بندوي سړی قابو کې پته ولګېده چې تحریفکار دی او زمونږ په دین کې رد و بدل غواړي بس طالبانو ته وایي چې سړی قابو کې طالبانو ورته مټې راښکې الله دې د طالب د والو نه ساته قسم په الله که دوی والي که نه او د دوی غرګي والي که د قبر کې د فرشتو والو ته نجات راغی ماشاءالله دا نه دي دا خلک ستړي نو چې دا سړي ووایي نو ایله پې دوی دمه شي ایله د دوی ستوماني وځي ښه برابر سړی دمه کوي خو چې طالبانو ورته مټې راښکې که نه چې پوه شو چې اوس مې دونه کوي ورته یې ویې که څه یې دي خو پرېږدو دی یعنې قیمې دې کوو
مامون رشید بادشاہ ته وایي ما ورته چې سیل درته وایم ما تورات کې ردو بدلو که هغوی پې پوه نه شو انجیل کې مې ردو بدلو که هغوی پې پوه نه شو قرآن کې مې مخکې والو لوستوالی وکړ تاسو پې پوه شوئ پته ولګېده چې دا د الله کتاب دی په اصلي شکل کې محفوظ دی وایي په حق مدرسه کې مې ایمان راوړل الحمدلله نن مونږ او تاسو را الحمدلله مونږ او تاسو الله مسلمان اسلام او ایمان را راکړ او داسې کتاب یې راکړی دی چې په خپل اصلي شکل کې الحمدلله محفوظ دی او محفوظ دی دې قرآن سره به تعلق جوړی شیطان سره به تعلق نه جوړی شیطان خود له دشمنی وکړي شیطان خود له تربګنی وکړي شیطان خود له خپل خپه کړل اخرت یې د ډمبر ولرګي قسم دې چې شیطان سره دوستی کنه په شرمونو باندې شرمې پریدي دي نه یو سړیونو لا وادي نو کړو کټ کې به د شپې متیازې کولې نو چې واده وکړي نو د واده نه پس به کټ کې متیازې کولې زوی یو شوم به کټ کې متیازې کولې ښځې ورته یې سړیا و چې ستا کور ته راغلی نو بس په تولی کې متیازې دي انصافدار اوسو د زوی مو شو سبا به یې دا زوی غټ شي او په نور ته مې دا تولی چولي نو چې سبا یې دا بچي وي چې خیر دا تولی د بابا هره ورځ په سلم دی زه به څه وایم دا خو لوی شرم دی که نه بس پرې نورې متیازې تولی کې مه کوه دی ورته وایي یا ښځې څوکم د شپې چې شیطان سره میشنۍ ده خدایوالې دروازې نه راځي د شپې راشي او چکر را باندې ولګي داسې د مالټو په دې باغونو مې وګرځوي ډېرې مالټې سیوان را باندې وخوري هغې کې وبي نو ما له تشې متیازې راشي نو زه ورته یم چې تشې متیازې راغلي دي په یو کمر مې کښېنې چوکه نو متیازې په کمر وکړمه پته نه لګي خو تولې ته پسې چل راورسېده متیازې په کمر کې یو رارسي تولې ته ښځه یم ساده وه ښه لکه شیطان سره د شنۍ ده انصافداره د شپې راځي مالټې ته خورې سیوان ته خورې چکر یې ته وې او تولی به لوړ ته منډه اچوي خدایوال یې تا ته د خپلې غریبۍ پته نه لګي ورته وویل چې که د خزانه درته وښي دی ورته یې ښځې دا خو دې راته سمه خبره وکړه مخکې دې ولې نه کوله او ورته یې مونږ ته څه پته لګېده چې ستا یارانه شیطان سره ده وایي غم یې مه کوه بېګاره به د ځان خفه کوم په خپله به یې راته وښایي اوس د شپې چې شیطان وله بیا خوب کې راغی وایي راځه اشنا چې ځو دی ورته وایي نېغ ځمه او ورته وایي لکه نن خو خفې وایي خفه به نه یم تا ته زمونږ د دې غربت او د غریبۍ پته نه لګي په باغونو مې ګرځې او ته وګوره په ښځه مې نالې تېرېږي چې ته خزانه راته وښایه او ورته یې تا غږ نه دی کړی ما راته خولې نه ده نن د مالټو باغ نسې راځه چې ترخان په کور دې ورولم ځان سره یې بوته شیطان په دیوال وروړې دروازه یې ورته کوله وکړه ورته ویې راځه او د خان بابا الماری یې ورته کوله وکړه پخوا د سپینو زرو دا غټې غټې روپۍ وې وایي څادر ورته خور کړه په هغې کې بیا جوړي چې څادر یې ډک کړې شیطان ته وایي څوک یم وایي څوک یې خو په شی کولې زه به یې درته راوړم چې څادر یې را پشا کړ هلته خان یې ورپسې راواسو وایي شا به راویښ الماری نه یې خو ټول مال یوړ دیو ته یا خدای دې بی خوباسا اوم دې را باندې خان بابا غلو کوم دې را باندې غره پاسو سو کما وی ور لري دیوال ته دانګا چې د کله دیوال ته ټوکړي خان ته شابه ټول سامان یې مال یو د خپې نه ویسا هغه د خپې نه ولو یا خدای دې وی بی خوباسا ما ته وی دیوال ته دانګا هغه ته د خپې نه ویسا شابه خلاصو نو سو کما وی ډکه پروکا مړه کو چې غرض یې ورکه کنه نو هغه تشې څه کوي چې نیم نیم کونه ټیم لړلي سیبه چې ښځې سر راغلی یا خدای دې وایي بې بنیادو باسته نور کله خو دې تشې کولې نن خو دې پکې ډکې کړي دي وایي تاوی چې د شیطان نه مالو غواړه نو چې شیطان سره یارانۍ او دوستانۍ که نه قسم دې په دې شرمونو به دې شرموي تشې او ډکې به دې وباسي نن در باندې اخلاص شیطان کوي قتلونه در باندې شیطان کوي حرام در باندې شیطان کوي شیطان سره روانه کې رب العالمین سره جوړو کې ګوري ځان د آخرت رونو دا خشته کې بچي د قرآن حافظان کې بچو له جنت ګوره یو ټکي ویم په هغې بس کو چې کله انسان مړ شي
او قبر کې لیکي او یو 2 غزه د ځمکې د سر نه لاندې لاړ شي او یو 2 جنریټره خاوره در باندې واچي او د دنیا د آباد در باندې بند شي نو فرشتې به درله قبر کې راشي تپوس به درنه کوي من ربک رب دې څوک دی پیغمبر په باره کې به تپوس کېږي حدیث په باره کې به تپوس کېږي نو دا قرآن خانه چې په قبر کې کېدی نو دله به هم 2 فرشتې راشي تپوس پتې کوي دا قرآن به خشته او ښکلي شکل کې راشي دی به هم ورسره په دې قبر کې موجود وي نو دا فرشتې به یو بل ته وګوري چې دا خو په دې قبر کې ورسره درېمګړی شته نو تپوس پتې ونه کړي لږ ساعت به نور تیر شي بیا به دا فرشتې یو بل ته وګوري چې دا خو ورسره قبر کې درېمګړی شته ورېږه چې دې ته لاړ شي بیا به دې تپوس کوو لږ ساعت به نور تیر شي بیا به دا فرشتې یو بل ته وګوري تپوس به ونه کړي دا قرآن چې خشته او ښکلي شکل کې راغلی دی دې فرشتو ته ویې فرشتو څنګه راغلی هغوی به ورته وایي د دې سړي نه موږ یو څو تپوسونه کوو نو دا قرآن حکیم به ورته وایي تپوس دې وکړې که نه هغه فرشتې به ورته وایي چې کله دې مونږ ته ځان لشي نو یوازې شي بیا به دې تپوس کوو چې ته ترې لاړ شي نو دا قرآن به ورته وایي که زما په مخ کې تاسو د ده نه تپوسونه کول غواړئ خو تپوس دې وکړئ او که ستاسو دا ګماني چې دې به ځان لشي نو دا د قرآن حافظ په قرآن باندې عمل کوونکي ځانلهوالي او یوازیوالي ته قبر کې زه نه پرېږدم چې تر څو پورې مې دې د جنت په دروازه نی وردننه کړې زما تللتې نشته دا قرآن به د جنت په دروازه باندې وردننه کوي خپل بچي د دوی نن موږ دنیوي تربیت وکړو خو موږ د بچو دیني تربیت ونه کړ بچي مدرسو ته لېږئ ګورئ یو خو پکې د قرآن حافظ کوي که نه د سبا خو د سفارش کوي که نه بچی چې دی بیدی نه مال او دولت به درله پیدا کړي ډېر به پیدا کړي ستا په کار به نه راځي دا بچي دا په کار راځي دا خو چې سبا واده وکړي ښځې پکې پیزوان اچولي چې په کومه ځي باغې په بوډا بابا څه کوي په بیبي څه کوي چې واده وکړي بیا وي خور الا مور بلا ښځه نعمت د الله تعالی د الله نعمت ته تپېلو شو بیا په بوډا په بوډۍ څه کوي رو بچو باندې قرآن وایي بچي عالمان کې دا به د ماسخوتنې تاله پخپو چاپي کوي دا به ستا تابعداري الله دا مدرسه کامیابه کړي رب العالمین دې خیر خور کړي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین